Preview. अस्सलामुअलैकुम मलګرو څنګه تاسو په سکرین باندې دغه پریویو کې ویډیو کته نو دا نن سبا په ټیک ټاک باندې ډیره زیاته وایرل چلیږي نو کته سم دغه شانتي ویډیوګانې خپل د ټیک ټاک لپاره جوړول غواړئ د پلی سٹور نه به capcut انسټال کړئ دا غیر نرسته به تاسو زما د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ هلته به تاسو ته د دې ویډیو یو لینک ملاو شي نو دغه ویډیو به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ بیا به تاسو راشئ capcut ته capcut کې به دلته په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ ویډیوز ته به راشئ او دلته نه به هم دغه ویډیو راواخلئ کوم چې تاسو ډاونلوډ کړئ دلته ایډ باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به تاسو په capcut کې ایډ شي بیا به د ویډیو اخر سر ته راشئ دلته د capcut یو لوګو راځي په دې به کلیک کړئ او دا ویډیو به تاسو دلته نه ختمه کړئ دغه لوګو چې کوم ده دا به تاسو دلته نه ختمه کړئ بیا به د ویډیو لومبي سر ته راشئ دلته اوورلی باندې به کلیک کړئ ایډ اوورلی ته به راشئ او دلته فوټوز ته به راشئ کم تصویر چې تاسو په دې کې بیا ایډ کول غواړئ کم تصویر باندې تاسو خپل دغه ویډیو جوړول غواړئ نو هغه تصویر به تاسو دلته نه په دې کې ایډ کړئ نو کله چې ملګرو دغه تصویر تاسو په سکرین باندې راشي تاسو به د دې لینث چې کوم دی دا به تاسو بړاو کړئ او د ویډیو اخر سر ته به یې ورسوئ نو کله چې دغه تصویر لینث تاسو بړاو کړئ نو بیا دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په دې سایډونو باندې بالکل برابر راولئ او بالکل دا په میز باندې به ولګوئ صحیح ده چې دا تصویر بالکل په میز باندې راشي په دې حساب کې به دا ولګوئ او بیا به یې راشئ دلته تاسو ته بیا یو آپشن راکوي ماسک نو تاسو به دلته په دې ماسک باندې کلیک کړئ بیا به دلته دې سپلیټ ته راشئ په دې سپلیټ په کلیک کړئ او دغه ماسک چې کوم دی دا به تاسو دلته نه لږ روټیټ کړئ په دې حساب سره ملګرو دا به تاسو روټیټ کړئ بیا لږ بره بوځئ صحیح ده په دې حساب سره به دا بوځئ چې په دې کې ستاسو د تصویر بالکل برابر راځي او دا به لږ ښه بره بوځئ او دا کوم تیر نشان چې تاسو ته ښکاري په دې باندې بیا لوغنې په بره زور کوئ ډېر نه صحیح ده معمولي غونې داسې بیا به دلته په دې اوکې باندې کلیک کړئ لاندې دا ټیک نشان چې تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک کړئ بیا به په دې ویډیو باندې به کلیک کړئ او دا ویډیو به لږه په بره بوځئ صحیح ده چې په دې کې دغه کوم لیریکس چې دی دا ښکاره شي صحیح ده اوس په بیا په دې تصویر باندې کلیک کړئ د دې دا کم ماسک چې دی دا لږ زیات دی دا موږ کمو نو بیا به ماسک ته راشئ او دلته د تیر نشان چې کوم دی دا به لږ په کته راولئ صحیح ده په دې حساب سره به دغه ویډیو ستاسو تیاره شي نو ملګرو یو پیره زه ته بیا پلی کومه لګوم چې دا څنګه جوړه شو صحیح ده نو په دې طریقې سره ملګرو تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ ډېره زیات اسان طریقه وه خو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه لګېدلي پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ